مجلس پکه مجبوری درلودل نو اوریدې مو وجه د سرطان صاحب اسپیټال دی او ترتیبات برابر دي بالکل کشر مور مو شوم زندگی برابر ده هر څل ورو شو کړی بالکل دا خدای نشو سن کښې پیسې چې هر څه پیسې پر لګیږي موږ خرچه پکه وو دا خدای صاحب اسپیټال کې را داخل کړو را صاحب جنزا جی صاحب ته الله پاک را ولې ونده وشه او بالکل مرز اسپیټال جوړ کړی دی انشاءاللہ ګوډي ختمې شي بیا ژر نه کړې یا کړې دې مته کړې دې واش ختمې شي واشي سردار صاحب چیر دی سردار صاحب خمرا وسی کمانډر چیر دی زه خربانی خور ته بس دی کمانډر دای دی دی کمانډر دای صاحب حوالہ سو صاحب صاحب حوالہ دی وته دی وو دته وته دی مته سر بوځه واش کمانډر صاحب دای سرکشر سرکشر دا دی وینې نوس ډوډۍ کلر خیازم څه سلو ډوډۍ وړې وا شیش ډوډۍ واده نه دی واده دی پېپونه دی نه دې دې دا دا کمانډر صاحب نشه خو نه د شوک ته نه دا په غاړه تاسو سپټال دی دا چې صاحب سپټال دی چې سپټال دی ډاکټر څنګه کوم دی ډوډۍ نوم دې ول مار ما یا پېپونه به وکړي دا دې په خپل ټیم راستل کې د چې شاس سپټال دی دا دی علاج سپټال دی تا دروازه چې شکول نه شه دروازه چې شي څکول دی زموږ یار لړم می څکول دی چې لړم سم مخال نشي لنګ دیم لړم ته سوي اگر برتونه جن لکه لړم نشونه او خپل برتوه ده شاید دستر کې دیو در بل سره خو به دی دیو دوري د بل دوري کوم نه شکایت زه کوم تاریخ کوم تاریخ څه کې خوري انسانانم کوم سرونه هغه دی نزله دي خطر لري اولی یا نزلم نه راکتل شربک باندې وا دا ورشتان دی په راز دا سات جوړشتان کې د سیمان په کې جکړی دی نو موږ څه پر دروازه هم کوم چې نه راکې په شا و دروازه هم نه کوي دې ځای انچارج کوم یو دی دې ځای انچارج کمانډر دی او دې کمانډر صاحب ناسي کوم دی حیات کډی ور وځه کو ډوډۍ په دروازه حیات دې ته بوای چې دا سرویس رلج احتیاط کوي دلته ز انسانان زت کومه بل او ستاسو سر خلاص دی دلته زما دوه درو غاټان ته ضرورت دی او بس غاټ زم يم شه مکو و ابل ته نس غوډي ولا کده غاټ دی ابل څه نه بس کې و نو ذکر تو ور سړ وډي روا خلا کوم خبر په واسه یار نه دی او اڅه سولا غزما ورونه ورونه دی ولار ورونه به شپږ مې شپږ بعد بیا راځي اکی برتون امرتون کوي د ازما واروسی شرابی تا تیرا بڑی